بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات وجوابات ودي مباركة سلسلة كي دالله بتوفيق سرانا يوصل دوش بيت نشست أو ناست ده بديكي. أولاني سؤال ده يورور كده ده وجي وسړی قسم وخوري او بیا د هغې کفاره ورکوي، ماتې کی کفاره ورکوي، نو آیا دې لسو مسکینانو ته د خوراک په ځای پیسې ورکولی شي او که نه، قیمت د هغې ورکولی شي او که نه؟ الجواب د جمهور العلماء، یعنی د اکثر علماء د امت، د هغوی دا قول دی د دلایلو په رڼا کې چې کمزی کی قرآن و حدیث کی ٹکے لفظ دا خوراک راشی نو التا با خوراک ورکے، پیسی او قیمت التا نیشی ورکول، زکر چی منگ دا اللہ بندگانیو او بندبا آغا سکی چی سوتا معبود ویلی. نو چی قرآن کی اللہ کم لفظ ویلی کم ٹکے استعمال کردی حدیثونی کی راغلی نو پاگی عمل پکار دی، بیداغی پا مقابلے کی دا خبری کول چیر دا غریبانانو پیسو تا زورتی او دا غریبانانو دی تا زورتی او اغی تا زورتی دا بیزای خبری دی او بیزای پا دیدی زکر چی دا دا اللہ دا خبری او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری پا مقابلے کی اللہ پویگی با دی خپل و بندگانو باندی او دوم رای پیجنی چی دوم را منگ خپل زانون را نپیجنو، بندگان دا اللہ پری دا منگ دا بندگان دا اللہ با منگ سا پیجن، دوم رای خپ پیجنی چی دوم را منگ خپل زانون را نپیجنو، دوم را اللہ منگ پیجن. نو اللہ تا پتر چی غریبانانو تا دست زورت تا دست ندی، چی کل تا تاوی چی خوراک بورکنو با خوراک ورکی دا عبادت تی تیر اللہ دا خبر نما مخی کئے او نسوک عقل استعمالی دا قرآن و حدیث پا مقابلہ کی عقل خلق دیر پار استعمالی چی پا قرآن و حدیث پوش ای پا مقابلہ کی نہیں استعمالی. نو دا خبر کول چی غریبانانو تا دی زورت تے و دا گی زورت تے دا سی بیزای خبری جی. سورة المائدہ کی اللہ رب العزت خوازیہ ویلی دی فکفارتو اطعام عشرت مساکین، نو کفاره دا غی داده چی لسو مسکینانو تبا خوراک ورکه اطعام، بیویلی دی او کسوتهم یا لسو مسکینانو لا جامع او تحریر رقبا یا مری ازادول، کده دی وستی نکی دریو کارونو که دی یومنو بیا با فصیامو ثلاثت ایام بیا با دریو رزیلو جینیسی. او دا قول ما تاستوی چی دا امت تا اکثر علماءو دی، صحابه کرامو که عمر بن خطاب عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہم دا گوی ندیس فتوہ نقل لیا دا گوی دا قوالو ندا خبر واضحات او پا دیر دیر دلائل دی. یو دلیل بیدہ گا دی چی اللہ رب العزت منگ تا تعیینو کو اطعامی ہوئی، چی اطعامی ہوئی بس ما منگ با خوراک ورکو وی جامع ورکو، منگ با جامع ورکو دا تا پوسو نبنکو کزر جامعی پزے پیسی ورکم او کزر خوراک پزے پیسی ورکم، تا تا اللہ چی کم سویل دی آگا کوا. بلا خبر گور دادا اختیار پا سو کارونو کی راکو منگلا نا سلورو کی نو، سلورو کی نو اختیار دریو کی دے، یا خوراک ورکا یا جامو ورکا یا مری ازاد کا. او چی اسلوی زی قیمت ورکو منو دا خو سلورو مطریقہ شوا، او قرآن کی دلتا اختیار تا تا دری خبرو منس کی راگلے سلورو مخو بگی مال ندے ذکر چی مال ورک. بلا خبر دادا کچر تا قیمت ورکول رواشی نو بیدر اختیار سا مطلب شو، لیدی خو بید اس مطلب نشو، لکه اس جامع منگو جامع تقریبا پشل روپی شو،
اسی مثال او خوراک چې ته غریب له ورکې هغه باندې 1000 روپۍ لګي، نو دام شل دي دام شل دي، نو اختیار څه مطلب شو چې یا جامه ورکوو یا خوراک ورکوو، خو یو شی ته جوړېږي. نو ځکه راجح قول دا دی، مضبوط قول دلایلو په رڼا کې هغه دا چې کفاره چې کوم ځای کې قرآن او حدیث کې د خوراک ټکی راشي، نو هلته به څه ورکې؟ خوراک به ورکې، پیسې هلته نشي ورکول. والله اعلم. دا یو سوال کړی دی چې ما مسافری کوله په یو ملک کې، او هلته ما داسې مالي معاملات کړي دي چې د بعضو خلکو حقونه پکې ما خوړلي دي. اوس چې خپل ملک ته راغلی یم، نو دا خبره کې شکي یم او سوچ کې یم چې دا به څه کېږي او څه به نه کېږي، او توبه مې ویستې ده او د الله په لار کې معلوم لګوم، خو حل څه دی د دې خبرې د دې ګناه نه د خلاصي؟ الجواب، دا خبره یاده کوي د خلکو حقونه اغستل په ناروا طریقو سره او د دې خوراک د معمولي مه ګڼئ، ګورئ دا غټه ګناه ده. او دې بعضو ته د پردی مال او پردی حق بالکل څه نه ښکاري، بس لګیا دي. او که زموږ د خلکو حالات ته وکتو نو جړا به درشي، او موږ نښتې په حاکمانو پورې وو، وزیر اعظم دومره غلا وکړه او صدر دومره غلا وکړه او پلاني دومره غلا وکړه، هغه د هغوی غلاګانې به وروسته ګورو. اول راځو چې ما ورته ځان وګورو موږ څومره اوبو کې یو. موږ به چېرته غلا نه کړي که نه، پاک صفا یو. ته دلته معاملات ته د دې مسافرو وګوره، او دا حقایق دي که څوک وایي چې نه داسې نه دي، داسې ځان په زور جاهل کوي چې دلته څومره موږ دوکې دړاکې کوو، دلته موږ څومره اخوا دیخوا کوو په دې مال ګټلو کې. د ملک خبره خو پرېږده، هلته خو چې څه کېږي نو توبې به وباسي. ظلم زیاتی، پردي حقونه نیول، دا خو هلته خلکو داسې ګپ ښکاري، او بیا موږ نښتې په حاکمانو پورې او مشرانو پورې. ژېره دا نو خو دغه زموږ سزا ده چې داسې حاکم په تا مسلط کېږي. ته ځان ولې نه برابرې؟ ته ځان برابر کا. لکه یو پیر چا علي رضی الله عنه ته وویي، وی د کلي نه چې ته خلیفه شوې، دا فتنې د فتنې د خوارجو فتنه ده، قدریه او دا قسمه خبرې ده، د هغه په وخت کې راوتې. او وی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه وه، د عمر بن خطاب وی دا فتنې نه وي. هغه ورته وی ځکه چې د هغه کشران زما په شان وو، زما کشران ستا په شان دي. هغوی چې کله خلافت وو نو لاندې خلک یې زما په شان وو، ځکه هر څه برابر وو. نن ته زر باندې مشریف، مطلب دا دی چې زموږ د اعمالو د لاسه دا فتنې راځي. هغه په دې خبره دا سړی پوه کړو. زمونږ دا مطلب دی چې موږ به هر څه کوو، خو زمونږ اوس یو مسلمان نه ته پوسو که انټرویو ته واغسته چې ته په ملک باندې څنګه وزیر اعظم غواړې، دې به ته پوره د عمر بن خطاب صفات بیانې، چې د شپې په کوڅو کې ګرځي، زما ور ټکی، زما نه تپوس کوي چې ته غریبي که ته مالدارې، او زما د پاره دا کوي، او زما او ته به څه کې نه یاره، موږ خو به چې خپله مرضي کوو، او ته بلې موضوع ته یې واوړې دي چې ماو ته نه برابرېږو، معاشره نه برابرېږي، قوم نه برابرېږي. قوم خو قوم عبارت ته څه نه دی، او زما استا نه دی که نه. قوم څه ته وایي؟ افراد دي که نه. هغه افراد څوک دي؟ خو ماو ته یو که نه. معاشره هم دغې ته وایي، قوم هم دغې ته وایي، کور هم دغې ته وایي، خاندان هم دې ته وایي، چې دا ټول عبارت دی د افرادو نه، هغه افراد موږ یو. دا دوکې دړاکې دا معمولي خبره مه ګڼئ چې یاره ما یو سړي ته دوکه ورکړه او یو خبره ختمه شو، یا د هغه ما ته 100 روپۍ کېدې، ما ورته ووایي چې یاره اویا کېدې، او بیا ورسره وخاندم وایي 1.5 مې ته واغستې. او ته نن خاندې، خو په هغه ورځ به څه کې چې کله د قیامت په ورځ د الله هغه ته مخامخ کې، او هغه تا ته مخامخ کې، او تا ته وایي چې ده حق ورکړه، په ورځ به څه کې؟ یو پیسه روپۍ نه، یو پیسه د دې په باره کې سوچ کوه. او ځکه حدیث کې دا راځي، په صحیح بخاري کې دا حدیث ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: من کانت له مظلمه
لأخيه من عرضه أو شيء يتوكيري چاك دخبل رور نسمال خوڑلي يأي داغ بيزتي كري يعني داغ بيزت کی گوتي والي عزت کی گوتي والي سا پا کور والا بس خبری پا خور لور بس خبری پا آغا بس خبری چرا دے دیسی دے دے دا دے دا او دیسی سکڑی فَلْيَتَحَلَّلْهُ مِنْهُ الْيَوْمِ نَنْدِزَان دا دقا حق نخلاص کی کسا مالی خوڑا لے اگر دے واپس ور کی کسا دیسی آخوا دے خود اگر پا عزت کی گوتی والی دا اگر ندے بخن ہو گواری قبل ألا يكون دينار ولا درهم دا اگر ورزی در اطلون مخ کی چی نبا دیناری او نبا درهمی پا اگر ورز بنا دیناری او ندرهمی خانو سی چل بکی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ردن نیک عمال برا واغستی شی واغستی دا باور کری شی او کچر تا ردن نیک عمال دا سرنی یا نیک عمال ختم شی نو دا دقا خلکو دا چی حقون دا والی دی او ظلم او زیادتی او سر کردی دا گوی گناون برا واغستی شی و بدا بلا پاس کی دی نو من کلی سی دی چلا منگ بکی دیتم دا والی چیزا د پلانی پا ما بندی حق تے والتم کنزلی کردی دی والتم حق خولل دی والتم گزار ور کردی دی والتم اچھا پا عزت کی گوتی والی دی والتم دروغ ویلی دی والتم دوکہ ور کردی دی والتم حرام خوللی تب اچھا اچھا حق دی قیامت بورز ور کی او تاس ردیسی جی تب ور کی نوز دارو تا پوز کی جی ملک تا تلائی مولا بسکی یعنی اروس تا بے منگ سوچ کو جی دا بسکی دا طریقہ دا مسلمان دا چی دیبا خیال کے ہر معاملی تجدی کی چاہتا ہے ظلم ہو جاتے ہیں خونیشتی نو امام نووی رحمہ اللہ پخفل کتاب ریاض صالحین کی دا خبر کردی دا وی علماء وی چی توبہ واجب دا ہر گناہنا نو بے گناہوی پا دو قسم دا یو گناہ آگا دا چی دا بندہ دا اللہ پا منس کی دا نو ایدہ دی دا پارا دری شروع تی آگا دری ذکر کردی دی سلورم و سلنور علماء ذکر کردی چی آگا منسوس پیری بین کردی دی لیکن وہ گناہ نے چیدے توبو باسی کنا دا با پریدی دویم شرط داگی دا دے چیدے با خیمانی یا خپیمان بای پا دی گناہ باندی طول عمر لا دانا چی خلکو تیرہ دے و فخر بکی چی من با پوخا دا چلکو دریم دا با دا پا خیر آدے چی دا گناہ بیانکو دا دری شرطونا صدورم و سر علماء نور ذکر کی یو بل ذکر کی چی دا با وقتی توبو باسی کم وقتی چی توبہ قبلی توبی دا قبلی دو وقت آگا دا دا سا دا روح مری تر رسید دی دا دین مخ کی توبہ قبلی دین بعد کسو توبہ باسی حدیث کرائی دا توبہ نقبلی یا نور چی کرد دا مغرب نرو خیجی بیا توبہ نقبلی توبہ دروازہ بندشو نبیہ داوئی وَإِن كَانَتِ الْمَعْصِيَا تَتَعَلَّقُ بِآدَمِي او کچرت دا دی حق تعلق دا انسان سرائی یعنی اگا ولنی خواہ گناو چستاو دا اللہ بمنس کیو اس بل آگا گناہ دے چی آگا تعلق دس سر ساتھی دے انسان سر دے و بند سر نو بیاو سر بل شرط دا ولگوا چی دا آگا دے حق نبزان خلاسے سنگ با دیزان خلاسے وی فا ان کانت مالا او نحوه ردہو الی کمالی یا دا مال پشان سا شید چان آگستی آگا واپس ورکی دا بکی شرط تے توبکی او کچر تا بہتانی پی لگا ولی بدنام کڑی یی نو یا بولا موقع دا بدل دا غستو ورکی یا با تی بخن اگواری اوس دا رور وی چی ما دا خلکو نا مالون آغستی دی نی ما تا پت دا چی دا سم رو لیکن چی دیر خلکو سر بیدا کار کڑی او نرا تا معلوم دی او نزا اگوی تا رسیده شم ناولنی آگا طریقہ داری چی یو خوب دی غالب گمان سر دا مال یعنی حساب کی چی یعنی غالب گمان یرا سل روپے لکاسی مثال دل درکو او ارسر با احتیاطو کی دا گمان سر احتیاط سنگئی لکاو دوی چی یرا اتیا روپے بھئی کی دیشی دا پلانی چی نوم احمد دے دا اگر پا ما باندی اتیا روپے دی کی دیش لکی چوتا نی دیا دی نو دا غالب گمان شو چی اتیا دی احتیاط دا دی جسلے کا غالب گومان دائی چی دی اتیا احتیاط سلے سلے کا او دی سی بیا دا دخل کو دا حساب تر دی چی لدر زیما آغا فارغش کچر تا یو سڑے یریگی کزی دا مال دی کس لوا پس ورکو منو زماو دا پا منز کی اختلافات جوڑی گی
او ما توی چې خا تا ما نغلا کړو تا ما سره ظلم او زیاتی کړو نو خبرول لازم نه دی مقصد داغه ته مال رسول دی کاغه په هر وسیله سره ته رسے ک د چا پلاسی ول ورکه ک بینک اکاونټ کې ته ورړې قبل اسی طریقے کہ الغرض دا مال اگت رسول دی اسڑے نشتی چی نشتی نو دا غو وارثانو تو مال ورکی اما اخی روزی کہ ما سلی او کس ملوش چیز اما والد سب دی او کس نس شی اغسط او سامان یاد کو سامان وسو منگ سر کور کی دی نو اس سی چلو گو میں واپس کی ویغ اسڑے نشتی میں بلکل سوک نشتی وی زامنی دی نا نو میں دا اگا مال دا او مال چا تا پاتی کی گی زامنو تا پاتی کی گی دا اگا زامنو لیوی ایسا مال دا چی قصه غیر اگا سڑے خو مرلے وارسان شتی کن خپلوان شتی اگوی تا بدا مال واپس کی او دلتا دا پا دی سوال کی دا مسئلہ دا چی دو چیز اگا کسان نپی جرم یا نمونه یر دی یا نور اسباب دا سی دی نو او کوشش بو کی دا دی کس تا لٹوولو کسو تا ملاو نشو دا مال با داگه دا طرف نصدقه کی پا دی شرط کچر تا سبال دا سڑه راغه او تا پتوولو گی دا جتا داگه مال خوڑه لی یا سبال تاگه تا ورسی دی لکه او سا پوری منگ تا پتا نشتی خو سبال دو کاروشو کی دیش یا خو آگه زمانگ نخبرشو چی دا زمان مال خوڑه لی یا زد آگا مخیلہ ورلم اور کدھا خواگا پلانی دی نو بیا بولتا اختیار ورکے پا دو کارونو کی چیرہ کستا اجازتی جو دا صدقہ مستا دا طرف نکڑی دا کتا پی رازی جو صدقہ ستا دا طرف نشو کنا مال غاڑی آگا اینا با صدقہ دکڑی سیشو جی با سیشو او اینا مال براکے بیا او مال واپس ورکے دا دی خلکو دا مالونا اگر ستل تا معمولی خبر مگرنی گوری رب العالمین با سر دیوی ویساب که ستا دی خلکو تا ووڑی سا خبر نا دا اس خبر نا پا دی که نرمی کوا پا دی که نرمی کوا منگ شیو تکڑه دا خلکو اگر دڑا دڑ خورو او خپل یرا دا خلکو سر دا پیسی پیسی حساب کوا زما چی تا تا دوم رو بیچی نو دو نیمی روپی نشوی نو نیم پا کیتم یادی زمان نیمه روپی براکی او دا نور آغا خوری او اغیل چی حیلی کمی جوڑی قسم قسم طریقو سر بے خوری او دا جو بس آغا نجو یر شو دا جو آغا پوانو خواه آغا پوانو آغا نیر شو تا تا پتنو چی دا کر حرام دے لبازو بگیل دا طریقه را ویستی جدوی با اللہ لسجاو دا ویجی دا عرب و مال دے عرب خلا مسلمانان دی توسر لگی ایک دا کار که دا کافر سر هم دوک دڑاک نیشی کوله الا چی کل دا میدان جنگ که و سر و کافر تا سر جنگ که جنگ که دوک کولشی اگه جدا مسئله دا و تا یو کافر ملکی و سیگی یا یو کافر تا سر مسلمانان و ملکی ملاو شو او ستا سر ایسا جنگ سنیشتی تا سر دوکی دڑاکی نیشی کوله چیره دا اولی زکا جی کافر دی پاتی لمسلمان داوی دا عربو مال ولی عربو مال تارا پر حلال دے چی خورے تابانی مال حرام دے کاغا عربے دے و کاغا عجمے دے نو دی خبرو کدیر احتیاط کے بچولا چی مال گٹی نو پاک صفا مال بچولا لے گی چاہی کی شبہ نہیں دا بچی چی کل پا پاک حلال مال بانی لوی شی کنے نو دا دیر دا کار خلے کی بیا او دا چی کل سڑے پا حرامو بانی کور ساتی نو نی بچی دا کاری نی دا کور دا کاری پا مخی اختلافات او جنگ جگڑے او جاخی دا گی یو جدا حرام تی چی دا حرام خوری نو حرام کم زینا و برکت رای جستا پا کور کی او سمر خلق بتا تخیری که جستا پا جون کی بسکون رایش بیرشی تا پوس که یرا بس دی جون کم سی چل دے نو سی چل سدے چل دا دے جتا پسی یو سڑے دا شپیلا سو چتے یو سڑے فریاد کی اللہ تا چی اللہ دیسی اللہ دیسی نو پردے مال چی خوری او دا چی حق چی خوری نو بیزان دیتا تیار کا چی دے خیریو کی اللہ تا او حدیث کی دا رضی چی دا مظلوم دا خیرو دا اللہ پا منز کی پردہ نشتی مانا دا چی داری کی اللہ قبلی دا غیر نماز یو روز سوال کردے
چې نن سبا دا مسله عامه شوې ده، دا خلک ویښته لګي او د دې دپاره ډېر هسپتالونه کولو شوي دي او هر ځای کې دغه اعلانات ورکوي، نو دا ویښته لګول به جایز وي او که نه؟ دا په داسې زمانه کې اگر که د بدن خیال ساتل داسې عیب نه دی، خو دوه خبرې یادې کوي. یو د بدن هغه خیال ساتل دي چې هغه په تا لازم دي، دا واجب دي، دا د بدن په تا حق دي، او هغه ډېر به داسې ویني چې هغه حق نه ادا کوي. دې بدن ته آرام ورکول، دې ته سکون ورکول، دې بدن له خوراک ورکول، دې بدن له دوایي او تکیناو پسې ورشي، دې بدن له دوایي او علاج ورکول، دا دې بدن حق دی. نو دغه حق به پکې داسې ویني چې نه یې ورکوي، او دا ظلم دی د بدن سره. دا ته ووایم ګورې، ای بدن هم په تا حق دی. لکه دا بعض خصوصا دا مسافر ملګري دوی د پیسو ګټلو کې، بلکې غیر مسافر هلته ملک هم داسې ویني، پیسو ګټلو کې دې دا هېر شي چې دې بدن هم په تا حق دی. هغه ځي پورې رسۍ که نه چې څو پورې دی بېهوشه شوی نه وي، مړوي طاقت پکې لاشتي، سادم پکې شتي، هغه چې راولېدو بس بیا صحیح دی. نه، د دې بدن په تا حق دی، ده به خیال ساتي. یو دا حق دی، یو یعنی د بدن خایس دی. د خایس خیال ساتل د زنانه بیا زیات د خایس خیال ساتي په نسبت د سړو، او دا د هغوی کار دی، هغوی سره مزم کوي، او د هغوی فطرت داسې دی. لکه الله قرآن کې وي او من ينشأ في الحلية، زنانه باره کې وي چې هغه زنانه چې هغه د هغوی پرورش او تربیت په کالو کې او په میکپ کې او په سینګار کې کی، نو دا د هغوی کمزورتیا ده، هغوی دې ته ضرورت لري. هر چې سړی دي، نو سړی به د خایس هم بیا په یو حد کې خیال ساتي. دا نه چې د هغې نه به د ژوند روټین جوړوي او په هغې پورې به داسې نښتی چې یاره بس اخوا دېخوا پکې نه کېږي، یا د زنانو حد ته پکې اوړي، نو دا سړو سره یا ناروا دي او یا د سړو سره مزه نه کوي. نو دا ویښته لګول ځکه نن سبا دا خبره عامه شوې ده، خلکو دې خایس ته او دې بدن ته ډېر زیات مخه شوې ده. او بله دا چې ډاکټري هم ډاکترانو ترقي کړې ده او نوي نوي آلات راوتي دي، دا قصه پکې هم راوتي چې ویښته لګوي. ویښته لګول دا په دوه قسمه وي. یو داسې دي ډاکتران دا چل کوي چې د چې سړی ګنجي او ویښته ولیدلي، دا عیب دی د بدن، دا ته ولویم دا عیب دی، یعنی دا کمی دی. ځکه چې پوره خایست دا دی چې د یو سړي ویښته برابري، خو دا د هغه د بدن عیب دی. که یو سړی دا عیب پټوي په دې طریقې سره چې ډاکتران د ده په دې سرمن کې ویښته لګوي، او دا ویښته د اپریشن نه بعد بیا غټیږي او بالکل عام ویښته شي لکه څنګه چې مخکې وو، نو دا بیا هغه څه کې نه راځي د کوم نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی دی، بلکې دا راځي په علاج کې دننه. دې ته علاج کول وایي، د بدن یو عیب ختمول په علاج سره، او دې کې څه دوکه نشتی. عقل د ویښته دي او غټیږي مو، هغه واړه کیږي مو، هغه څنګه چې دی مخکې. په دې یو وخت کې ما سوچ کوه، قرآن او حدیث کې الحمدلله هر مسئله به سړی پکې سوچ وي چېره دا قسمه کار به څنګه وي. نو دا خو واضحه ده چې دا کار جایز دی. په دې یو څو دلایل ذهن ته مې رالو راجمع کړي مو ځان سره. یو دلیل پکې ډېر ناشنا، په صحیح بخاري کې دغه درې کسانو قصه د بني اسرائیلو کې وو. یو بني برګی مرض و، او یو پکیو، او درې مړونو، درېونه بیماران وو. کیسه ته سمعلومه ده کنه؟ الله په هغوی امتحان راوست. زه قصه پوره نه بیانو. امتحان یو انسان، یو ملک په ملایکو کې هغه د انسان په شکل کې راولی،
نو دغه ملائک په دې ملائکو کې راغې په دغه سړي په دې چې هغه پکې و وته وي ايو شيء احب اليك ستا څه شی خوښ دی چې ویښتې نو نو هغه وي شعر حسن زما ښایسته ویښته خوښ دي او چې الله زما نه دا عیب لري کې چې د دې داسې زه د خلکو خوښ نه یم نو هغه بي لاس راغ کودو ونو اعطي شعرا حسنا الله ولا خيستوي اختوركم ده دليل له بدي باندي چې دغه عيب ختمول په دې سره چې اصلي ويختي دی روخي جي د کې سحر جنشت ځکه چې دې دې سړي خسي ويختي روخته بیا او کې سړي وي چې ردا خو بني اسرائيل او قصه ده زموږ دې سره سکار دي ګوره کچرت ده کار زموږ په شریعت کې جایز نه وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا حدیث بیانو د دې خبري وضاحت به سره کړه او چې هغه به غلې پاتې شو باندې دا کار زموږ په شریعت کې جایز دي دویم هغه طریقه ده د ویښتو د جوړولو چې ویښته ولګي جالي ویښته نقلي او هغه په دې قضیه باندې ولاړ هغه نه غټیږي نه کمیږي نو دې ته وي ویښته د ویښتو سره وصل کول دا تیار ویښته چې ملاوي څه د پروګرام پروګرام لږی کنه بس شی ورواچي کړب چې وباسي نو سبحان الله د دغه ویښتو پتم لګي ګوري کم ویښته چې الله ورکړي انسان له کم چې دغه جوړ شوي دي کې فرق نو د دې نه منه راغلې ده او حدیث کې دي صحیح بخاري کې دا حدیث دی لعن الله الواصله والمستوصله د الله لعنت دی په هغه ښځه باندې چې ویښته ځان له لګي او هغه څوک چې ولا لګي دا چې ویښتو پسې ویښته لګي ښځې په دې ذکر کړی دی چې سړو دپاره جایز دی دا کار ځکه چې ښځې دا کار ډېر کوي ښځه ښایسته ضرورت لري نو ولې شریعت دې نه منع کړي ځکه چې دې کې دوکه ده دې کې دوکه ده نو د دوکې د لاسه دا کار منع کړی دی او په دې کې یو ډېر مزیدار حدیث دی بل په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی په هغې کې دا دي چې سعيد بن المسيب وي رحمه الله ومعاوية رضي الله عنه مدينة تراغي آخر قدمة قدمها دا آخر نزلو چه معاوية رضي الله عنه مدينة تراغي ودين بعد نراغي والله عالم غالبا دي سخكاري جدا يو پنزوستم هجري و يا و پنزوستم هجري و پا دي كه معاوية رضي الله عنه مدينة تراغي نو خدبه وكرا مدينة كي او فأخرج كبة من الشعر لسي ویختی را واغستو چی دیو بلن توشیو دیدی خدوی دوران که خلکو تخکار کرو وی دا کار دی یهودو کار دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا دوکوی لی دا سمتلو شو دا کار ویخت وصل کول ایزا که دا که ویخت خلک روالی لگئی گر وی دا کار دا یهودو کار دی مسلمانان با دین ازان لری ساتی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سماهو ان النبي صلى الله عليه وسلم سماه الزور پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي تدرو ویلی بل اجي دا خبر وکيم دي کړه دغه ويخته ولګي نو سرمنی ته به وبه پاودس کی نرسي ها خپل ويخته دي که بای کی وبه و نرسي نو خبره نه ده خدا خود زیاتی شی لګولې دا د بسر بانی زیاتی شی لګولې دي نه ځان ساتل پکار دي او افسوس خبره و دا ده چې دت پوسونه مونږ ډیر کو چیرې ده سر باندې به ویښته څنګه راخیږي او زه به ښایسته څنګه ښکارم او زه به دیسې ښکارم او دغه شه دوه خبرې دلته یادی کوي چې یو سړی په دیسې ویښتو پسې خفه کیږي چې هغه الله وغورځول څه حرج پکې نشته او بیا په خپله په نئی پسې لاړ شي په کوم ویښتو چې ورته شریعت ویلي چې دا پرېږده هغه یا په بلیټ باندې لرې کوي یا په قینچې باندې لرې کوي تپوس د دې ویښتو وکړي چې دا لرې کول څنګه دي او بل خبر هغه دا ده چې د سړي اصل ښایست هغه ایمان دی او هغه د هغه ښایسته اخلاق دي هیڅ چرته چا د چا صفت په دې نه دی کړی چې ویښتې څه دي مزیدار دي په ویښتو موږ د چا څه کوو مزیدار دي ځان له مزیدار دي یعنې صحابه کرامو کې داسې خلک شتي چې د هغوی ویښته ولیدلي او بیا د اوسه پورې په دې دیندارو خلکو کې ډېر شی شتي مقصد د خبرې دا دی چې په دې سره ستا په دین کې نقصان نه پرېوسي ستا په کردار کې نه پرېوسي اصل مسلې د راشه د هغې سوچ وکړه او هغه دین دی او اخلاق دی او هغه د الله بندګي دی
دا ورو سوال کړی چې زه بیمار وم هسپتال کې درې ورځې داخل وم او ما ځان سره یو لوټه وړې وه تیموم دپاره. اول ورځ چې دی ما په هغې تیموم وکړو، مونځونه مې وکړو، بیا بله ورځ زما بیماري ډېره شوه، ما اودس چارده هم نشو کولی، تیموم هم نشو کولی، او خوځېدی هم نشوم د خپل کټ نه، او نه څوک وو چې ما سره یې مرسته کړې وای، نو ما مونځ د قشان وکړو چې دا مونځ زما نه ضایع نه شي. بله دا چې قبلې ته مې مخه نه وه، نو زما دا کار به صحیح یو کنه دا مونځ بیا راوګرځوم. الجواب د مسلمان د خپل مانځه سره دقې شان غمي سم چې ډېر ور غم دي، چې په داسې بیماری کې چې سړی خوځېدی نه شي هغه سره د مانځه غمي، نو دا یقینا چې د ایمان په اعلی مرتبو کې دا سړی ګرځي. بیمار چې کله اودس نه شي کولی په اوبو سره، او څوک نه وي چې د ده مرسته وکړي، نو دی به تیموم کوي، یعنی ځان سره خاورې وړي یا په ځمکه باندې لاس راښکودی شي، که دغه نه وي په دیوال باندې دوړی، یا څه کپړه پرته وي طلایي په هغې باندې دوړی غبار پی، نو په دې تیموم کولی شي، هېڅ حرج پکې نشته. که دغې اوس هم نه رسي، نو بیا چې دی په کوم حال دی هغه حال باندې به مونځ کوي. مونځ نه ساقطېږي، مونځ په یو حال کې هم نه ساقطېږي. دغه شان د قبلې مسله ده، که چېرته د ده سره څوک نه وي چې دې قبلې ته برابر کړي، او دی په خپله خوځېدی نه شي، نو چې په کوم حال دی په هغې دې مونځ وکړي. ځکه چې الله قرآن کې وایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها، الله په یو نفس باندې دومره بوج ږدي څومره اوچتولی شي، د ده دغه وس او طاقت و هغه یې کړی دی. او الله بل ځای کې وایي فاتقوا الله ما استطعتم، د الله نه دومره ویریږي څومره چې ستاسو وس وي او د ده وس دغه. بل ځای کې الله وایي وما جعل علیکم فی الدین من حرج، الله په دین کې په تاسو باندې سختي نه جوړوي. نو چې په کوم حال دی بس دی به په هغه حال باندې مونځ کوي. ها که چېرته کوتاهي د کړي، ډېرور کوتاهي کړي، یعنی د په ټیلیفون باندې څوک راغوښتی شو او راغوښتی نه وي، یا دی لږ ډېر خوځېدی شو او دی خوځېدلی نه وي، یا بله څه طریقه وه د هغه استعمال کړي نه وي، نو بیا ده په طهارت کې کوتاهي کړې ده چې دا د مانځه شرط دی، نو د مونځ هم نه دی شوی، طهارت هم مونځ نه دی شوی، ځکه چې طهارت کې د کوتاهي کړې ده، نو د مونځ بیا کوي. او که چېرته د خپل غریب کوشش کړی خو څه اوس یې نه وي رسېدلی، نو بیا د ده طریقه د مونځ او د هر څه برابر دي. والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې آیا ماله دا جایز دی چې زه د خپلې خینې سره کینم، او که چېرته زه د هغې سره لاس میلاو کړم، نو زما اودس چاردام به دې سره ماتیږي او که نه؟ الجواب، خینه په هغه زنانو کې دی چې هغه پردی زنانو کې راځي، په هغه زنانو کې نه راځي چې هغه په تا باندې حرامي دي او ته د هغوی دپاره په محارمو کې نه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی دا ہوئی، صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی، چی یو سڑے دی دا پردی خزی سر نی یوازی کی، که یوازی شنو کان شیطان و ثالیثو ہما شیطان دریم شی. اس دی که هر اجنبی و پردی خزر آلا، که اگر خین دا و که اگر بل رشتے، که اگر تر لور دا ماما لور دا دا ترور لور دا. او زمونږ د پښتو معاشره کې د یو څو کارونه ډېر ګډوډ دي، یو پکې دا ډېر ګډوډ کار دی، د خینې نه پته کومه رشته جوړه کړې ده، او دا په ټیلیفون باندې اوږدې اوږدې خبرې، او دا یو ته څنګه وه، بس صحیح ده، خینه راغله کور ته سلام دوا د لرې نه وشو، د لرې نه سلام دوا وشو، زیات تپوس کې څنګه یې خی، هغې تپوس کې څنګه یې، بس خبره ختمه شوه. نه کیناسته او هغه به یې له خپلې کور سره ناستې او دی سره ناستې، او دا ګپ شپ او قهقهې
توغي تقال فالتو خبري او زكا زمان پدي زمان د پختنو پدي معاشره کې سوم دي چې سون راغلي چې وسړي خپل خینه باندې مېني بلکې دې سبب کې مې یو کیس لیدلې چې خپل خزه وجلی ده دې د پاره چې دې خور سره نکاح وکړي هر کله چې شریعت پرې خو او دینداری دې پرې خو ته ته مسئله جوړیږي هر کله او چې څومره دې په شریعت باندې عمل کو دومره به ترې جاقونه پاره وي اوس زما د خینې سره څه کار دی مثال کې خینې سره کینم او ګم شي اوس هغې سره زما سوی ماده که زما دا ښځه مړه شي دې سره زما نکاح کېږي زه دې په محارمو کې خو هم نه یم یا زه دا خپله ښځه طلاقه کړمه عدت هغې تېر شو بیا زما دې سره نکاح کېږي دا که دا په ما حرام هم دی نو وقتي طور حرامه ده د څه د لاسه حرامه ده چې دا خورې په نکاح کې ده نو د دې سره ګپ شپ لګول او پالتو خبرې او بیا په ټیلیفون باندې اوږده اوږده ګپونه نو دا جاخې جوړوي او داسې بیا ډېرې رشتې دي چې موږ پکې تساهل کوو دا چې د تره ښځه ده دا چې د ماما ښځه ده صحیح ده د تره ښځه د ماما ښځه ده د دې رشتې قدر پکار دی دوا سلام څنګه ښه یې هغوی سره مرسته کول د دې ټول ګنجایش دي په شریعت کې خو د هغې نه اخوا د حدودو نه اخوا تله ای کې نقصان دی د ټولو او الله کیدی نشي چې الله ما او تا د داسې کار نه منع کړي چې ای کې زما او ستا د دنیا او د آخرت فایده وي چې کله به الله موږ د یو کار نه منع کړو نو پوه شي چې یا پکې زموږ د آخرت نقصان دی او یا د دنیا نقصان دی بعض پکې لا ګیلې کوي ستا خور خو یې ما ته د اختر مبارکي مونه یې ښځې ته وایي او نه ما ته ټیلیفون وکړو او نه زما خوا ده لکه ته پې څه کې پردۍ ښځه ده د اختر مبارکي قدر کړه یو ډېره ښه ده قدر یې نه کړه هم ډېره ښه ده زما هغې سره سوی به چې اختر مبارکي به راکوي زه رایې کړې وځي کې ولیدم پلاني اختر دې مبارک شه بس الله دې وبخښه ستا دې مبارک شي خبره ختمه شوه یا بیمار شوی تا ته وی څنګه یې خیبه تاسو څنګه یې خیبه خبره ختمه شوه دا ګیلې شکوې دا داسې رشته نه ده چې دا به تا نه پرده نه کوي به تا نه پرده کوي او دې سره لاس میلاول حرام دي مصافحه د هغې سره دا حرامه ده دغه شان د تره لور د ماما لور کاکا لور دا څومره داسې رشتې دي دا ګورې هغه رشتو کې نه راځي چې موږ د هغوی لپاره محارم یا هغوی به وګورې همیشه لپاره حرام دي دا خبره یاده ساتي بلکې د تره لور او د کاکا لور ماما لور دا خو به موږ باندې سره حرامه نه ده هغه کله به موږ باندې حرام ده هغې سره خو هر ټیم نکاح کېږي الا دا چې خورې تا سره په نکاح کې یا ترورې په نکاح کې هغه جدا مسله ده نو دې کې احتیاط پکار دی او دا دې خبره نه ده چې یاره زموږ زړه سخا دی او زموږ زړه پاک دی دا زړه خبره نه ده چې زړه سخا دی ځکه موږ دا خبرې کوو دا د شریعت خبره ده او چې په دې خبرو دې عمل کوو زړه به دې پاک وي لکه دا اوس د پاک زړه خبره ده اینې خینه راله رانه له ستاسو څه خیال لري سړي زړه پاک دی که سخا دی پاک دی د تره له لور سره زما سوی مده چې لاسونه ورسره میلاوم او قهقهې او کیر او رایش او چی والو ته پکې بسکټ والو ته ماله ده جوړه والو ده چې کوم سړی دا کارونه نه کوي زړه پاک دی که سخا دی پاک دی ها موږ ته د ضرورت د خبرونه ګورې نه منه کوو چې سړی زما د خبرونه غلط مطلب وایي د بیماری تپوس کوه د لرې نه دوا سلام ګنجایش دي د لرې نه بغیر د یو ځای کېناستو نه بغیر یو بر ته کتو ته پکې څه ضرورت دی کتو ته پکې هم ضرورت نشته حیاناک سړی زنانو ته سر اوچتوي نه ده سره بره دا د حیاناک سړي نښه ده نو الله دې موږ له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي ښه بیا دا ورور وایي که ما ورسره لاس میلاو کړی دی زما اودس ماتیږي دې سره او کنه دي کې د علماو اختلاف دی چې زنانه سره بدن ولګي یا لاس ولګي دې سره اودس ماتیږي که نه راجح قول دا دی او دا قول دی امام ابو حنیفه رحمه الله دی چې زنانه سره چې دی لاس ولګو که په شهوت سره او که بغیر شهوت سره دې سره اودس نه ماتیږي الا چې د انسان د بدن نه څه لاړ شي
نو دا اودس بیا دغه سره مات شو دې سره نه مات شوی چې لاس ته ولګو دغه چې بدی دلیل نشتی او موږ د الله په بندگانو باندې د یو کار نشو لازم ولې چې هغه په الله او د الله پیغمبر نه لازم کړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې موږ کو عائشه رضی الله عنها سوی وی ما اخفی غزولی داگه بلی قبلک نو چی سجدی لبا تو سی چل بیوکو ما لبا لاس راوڑو نو ما بسی لخفی را گوندیک گورو لاس بیولا وڑو نو کچر در زنانه سر لاس لگولو سر او دست ماتی دی نو بیا بدل تا او ما او دست مات شاید داگه شنباز رو ویتونو که رزی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزل و تو اخپلو بی بیانو که یو بی بی خکول کرا داگه سر نو دا خکولول و سر لازم شهوتی خو بیا ما غیر سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا او دست نده کرده لار منزی وکو نو دا زنانه سر او دست لاس لگول و سر یا بدن لگول و سر سب او دست نما تیگی چی سو پوری دا بدن نسا تلی نئی دا رو سوال کرده دی چی دا باز صحابه کرام پا دیر دیر مشهورو چی دوی با خزی طلاقه ولی نو دوی ولی دا کار کوا حالان که اصل خدا ری چی طلاق ورکول دی شریعت ندی خواه نو دوی بولی دا خزی طلاق ورکولی او خصوصا حسن رضی اللہ عنہ داگه بارکی دا خبر دیر مشورت جواب دا دی مسئلی اغیات کی گورا اصل دا دی چی طلاق من دی بغیر دا حاجت ندا اصل قائده دا ولی زکی چی طلاق کی خیر دوم را نشتی سوم را چی بکی نقصان دی نقصان ده ده سلی ده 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 خزی ده ده بچو ده ده خاندان ده نو بغیر حاجت نطلاق ورکول ده که اصل لیج ده منه ده کار مکوه او پا دیبان دیر علماء خبری کرده فرازو صحابه کرامو لیچه اغوی ولی ده کار کوا کور ده باز صحابه کرامو نچه داره نقل لیچه دوی خزی دیره طلاقی کرده کی دیشی ده ده اسبابی ممتنی مالو لکه ده خزی و ده خواهن ده و بل سر طبیعت نلکی اگوی دیسی نو چی زن بای دا مرین نیولو چی اوز دا خبر سر تا رسول واری نا دا جون بیا نرازی گوره لکا اوسی او سڑه ده واده او نه دا خزی دا سر لگی نه دا دا خزی سر لگی او دوانا نه دا بس را خبری که نه بس روٹینی جوان ده او نه دوی غق غق که نو ده دست خیال لیه چه زبا مرشم بیا با دنیا ترازم بیا با بلوادو کم داگه نو بیا مزیو عالم قیو جون دی او اغیر پا دی طریقی سر تیر کو ده خزی بگی سر و اختص بین شو ده گیری و اختص بین شو قیسل علا قد پشو نا ده طلاق گوره ده اللہ خوخ ندی خدا ده اللہ رحمت تی چره دی گنجایش منگل را کرده دی کچر تر طلاق بگی گنجایش نه سمرلو جاخبه وی دیوی خزی نبا منگ دیزی در آگلی منگو طلاق نیشور کولی لکا بس شریعت کی نیشت دا خدا اللہ رحم دی چرا طلاق دا دروازه کولاو کردید خو خوخی ندی علا چی بغیر حاجت دا بنوی چیر اسرائی دی سیزی کی طلاق ورکو دا بنوی چیر دا اللہ خوخ ندی دا اللہ چرا طلاق دا گنجایش ورکڑی خم دی موقع کی ورکڑی اگر نو کی دی شیر دا صحابی دا خزی سر طبیعت نی لگ یا دا خزی دا غسر نی لگی دلے خواہ کی دیشی سعی بھی پکلی دلے پا بدن کی یا پا اخلاقو کی اسی خزی اخلاق دی سری چلی سر گزارے نکی او سلو جی نا بس پختو دا او سر اخکو دا گواری دا قیسا دے او سرم بد اخلاقشی سہر ما خام کنزلی درز او دروزا کل گاونڈیان گو اخل رازی کل ترک گو اخل رازی کل ازو والله دي بازو خلقو دي جون تا حيران شم والله حيران شم چه دا سره دا جون سنگ تيري او بي شکر ادا کم دا الله ذكر چه يو سره چه دي سکور کی وسیگی چه دا جنگ جگڑی نئی کرن دا گورا دا الله لوی رحمو کرن او دي سه خزر چا پا نصیب شی جاگا خاون قدر کی او دي سه خاون دي و خزی پا نصیب شی جاگا دا خزی قدر کی دا اچت نعمت تا چه دوانا دا یو بالحق پیجه نو دغه ځان له عذاب دی سحر ماښام کنځلي دی او چغې چغارې او سړی بهر روزي برید تهوی راته ووي زه پښتو پوره کوم نو په پښتو کې خو دې ځان زری زری کوم پښتو خو به ته سر ته ورسې خو که زړه دې ولې چیک کو په زړه پولۍ ولاړې دي
نه دا خزه او خاون د سده پاره یو بل سره ژوند تیری نه دی غریب خو مزه واغست نه خزه مزه واغست هتي سي ټیم کې شریط د گنجایش ور کړی دی چې ته دا خزه سکه طلاق کا او خزه له دا گنجایش ور کړی دی چې دا دی طلاق او غواړي قاضي عالم لدی ورشي خپل خبره دی بیان کی په دې خبره ما نه خپه کیږي نه بس یو پیر ما کس نه خبره اوریدلی وي بس کسان وایي چې دی یعنی پښتنو ته د طلاق او دا خبره خي دا الله خولی دا د نن سره پاس سوار له سو کال مخکي قران کې طلاق مسله نه راغلي حدیثونو کې نه راغلي علما دا اوس پور نه بیانې یو خبري حل نشتی چې نکیږي بس بیا دغه طریقه ده ها بل خبره درې چې په هغه زمانه کې د طلاق نقصانات نو ډیر د صحابه کرامو په زمانه کې د طلاق نقصانات نو زمنګ زمانه کې ډیر دي لکه ګور هغه زمانه کې با یو سړی خزه طلاق کړو لا عدت به ختم شي نو خلک به په انتظار او جزای واده کوم دا غوي دي شي زمانه په دې زمانه کې طلاق ور کول د غټ د فساد خبره نه ده یعنی په دې سیم شي ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دغه وضاحت کړی چې زنانه طلاق شي د عدت لا نه پوره شي او بل سړی راغلی د غوښتلې ده او چې څنګه به عدت ختم شو دا واده شو بل کله به کېدی شو چې درې څلورو خاوندانو به طلاق کړی او بل واده کړی که چې دا او دم دي شي چې یو ښځه طلاق شو دې کې څه عیب خو دا نشته چې یو طلاق شو قصې ختم شو نه طلاق شو د دې باغ خاوند سره څه مسله او دا خاوند به دې سره څه مسله خبره ختم شو راشه ته واده کړه زمونږه خو دا پرېږدي چې طلاق شي واده کوي چې خاورې مړي هغه بیا نه واده کوي چې خاوند دې مړ شوی پاتې راده چې خاوند یې طلاق کړي نو د هغوی په زمانه کې دا خبرې دا نه وي نو ځکه په هغه وخت کې طلاق کې یعنی نقصانات ډېر نه وو هر چې حسن رضی الله عنه دی نو هغه په دې مشهور و چې ډېر ودونه یې کړي وو ګوره علی رضی الله عنه یو پیر داسې ووي ای کوفو والا کوفې والا ته یې عراق کې وي دې حسن له رضی الله عنه وي دله له خپلې لوڼه او خویندې مور کوي فانه مطلاق دی ګوره ډېره زر ښځې طلاق کوي یو کس پسې پاسېد وي امیر المؤمنین والله لنزوجنه په الله مې دې قسمې چې موږ خو به خپلې لوڼه او خویندې ورکو که د خوښي ځان سره دې ساتي او چې خوښي نه یو طلاق دې کړي ځکه چې خلکو ته د هغه مقام او مرتبه معلومه وه ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوسی دی د علی رضی الله عنه زوی دی د فاطمې رضی الله عنها زوی دی خلکو غوښته چې زموږ د ده سره دا نسب ولګي د عزت موږ ته میلاو شي نو خلکو به له لوڼه او خویندې ورکولې خو دا بس پکې تاریخي روایت دي چې د هغې سند نشتی لکه خیالي عادت خیر خیالي لکه یو روایت کې داسې راځي چې سند مله دي نشتی وایي هغه لس کم سل ښځې کړي او بعضو کې راغلي دي وایي په یو ورځ کې چې دی نو پنځه دي کې شپږ ښځې طلاقې کړي دا اوس داسې خبرې چې نه کېدی شي او نه د دې خبرو سره سند هغه شتي ها دا صحیح خبره چې بعض صحابه کرام هغه مشهور په دې باندې چې هغوی ودونه ډېر کړي دي او بعض پکې مشهور په دې باندې چې هغوی ښځې چې ودونه ډېر کوي ښځې به ډېرې طلاقې کړي ټولې خو مري نه کنه او ښځې کله مري ښځو اکثر اوږد ژوندي ډېر لږې ښځې مري نو که څوک په دې انتظار کېني چې یاره دا څلور به مري بیا به زه نورې کوم نو کېدی شي دې پکې دنیا رخصت شي نو اکثر چې ډېرې ښځې کوي نو هغه به پکې لازم طلاقې کړي نو د هغې اسباب ما تاسو ته بیان کړو چې هغه وخت کې د طلاق دا خبره کېدی شو دا ورو سوال کړی دی چې زما د واده دوه کاله وشو بچی مې لا نشتی اراده مې ده چې ښځه طلاق کړم د هغې ډېرې وجې دي ځکه چې هغه زما حق نه ادا کوي زما د هغې سره ژوند نه تېرېږي نو د پلار کور ته مې لېږلې ده یو څو میاشتې وشو او زما دا مضبوطه اراده ده چې طلاق ورکوم بیا زه څه بهر ته لاړم بهر ملک تلته مې څه کارو هغې ته ما څه ونه وي چې زما دا اراده ده خو دا مې په ملک کې هم دا اراده وه چې زه به دې له طلاق ورکوم واپس چې رالمه نو اوس مې اراده ده چې دې له طلاق ورکم او د پلار په کور کې سوال اوس دا دی دا ما چې دا اراده کړې وه دا طلاق حسابېږي یوه
دوی موس که زاگیل طلاق ورکوم ما ته دا پته نشتی چې پاگی بانی دا میاشتی دا مهواری را گلی دا کنه دا او پس حالات گیری چې زاگیل طلاق ورک. الجواب اول دا مسئله یاد کی چی صرف پا ارادی سر طلاق نو واقع کی چی سر دا وجیر زمان اراده وازرکی چی سو پوری دا دی ارادی سر پا جب بندی وینانی نو طلاق نو واقع کی تلفظ بی نطق بی یا لیکل لیکلوم سیدی لکه چی لیکلو کی با پانا باندی چی ما خز طلاق کرده اور سر اراده دا و دی سر خز طلاق کی نو دیرور تا منگ داوی چی خز لاوس پورستا پا نکاح کی دا اگا طلاق شوی ند او بیو تا منگ نصیحت کهو چی طلاق با دی مسئله کی تادی ند پکار شیطان گوره پا دی سخ خوشحالی او حدیث منگ سوسو پیری بین کرده و سی مسلم کی ده چی شیطان ابلیس پا دی کشرانو کی کمی اوزان ترانی جدی کئی دا چی خز و خاونی جدا کردی وی ده رانی جدی که وی چی نعمه انتا تبا که در طول نو گوره نو که زورت نی نو ندی پکار او اگر اللہ قرآن کی داوی لی فعسا ان تکرهو شیئن و یجعل اللہ فی خیرن کثیر دا دی سلو دا پارا گوره دیر غٹ نصیت دی اللہ وی کی دیشی استاسو بکی خبر بدیشی او اللہ بکی نور دیر خیر چولے نو یوی خبری پوری من خلی کی دیشی دی زنانه کی نور ہم دیر خیر بکی پروتی لکہ خیر یو قسم دی خیر دیر اقسام دی لکہ یو خیر دا کی دیشی چی اللہ تعالی بودی صبر بکی دیر ثواب در کی دا خیر ندی لکہ ستا دی خیلی سر جون نتیری گی تب بیا ماغی سر گزارے کے چیز خیر دی کزی طلاق کم بلسو کی نو آدھا کی یو عجز دا و کمزوری دا پا دی اللہ تعالی عجر در کی تبی کمزور ہے نخ کاری او دار دا فائدہ ذکر کب درون آگئی او قدرمن آگئی زورور آگئی چی کمزور تو زور نخ کارا کئی بلکہ دا سپکاوی دے دا خپل زان دا کمزور پا مخ کی دا زور خبری کول دا سپکاوی دے دا زان سپکاول دی دا اس پختو ہو غیرت ندی او جو سڑے او کس تے بیمار دے کمزور دے او دے اگر سر دا پرزولو دا طاقت او دا خبری کئی پا دے دے درون نخ کاری پا دے سخ کاری سپخ کئی یا او سڑے خزی تو جو زگور دا خبر پرید دا خز کمزوری تا دیتا سا زور سنڈے را سنڈے اگوان سی مستار زور لاندی تا تو خیر دے سڑے گزارا کئی پا دے اللہ سڑی لا اجر ورکی ہاں او کی دیشی چا اللہ دا دی خزی نچستا خوخ ندا دے اوکار دلاسا اللہ تعالی دا دین نیک عمل اولاد در کی دیسی چا اللہ پی دنیا و آخرت کی تا عزت من کی نیشی کہ دی کی دیشی او کی دیشی اللہ دا غیدہ حالات دا چی وستا نیدی خوخ پر روان وقتی بدل کی او کی دیشی دا خزا یوکار پاکستانی دا خوخ خودیر دیندار دا ستا توجو دا دین ترب ترواڑی اسی دا پی ما مثالونا ذکر کول گیا نور دا خیر دیری دیر اقسام دی نو منگ دیرور تاوی چی صبرو کا کی دیشی اللہ دی بزیتا نور دیر خیر در کی طریقه دا پکار دا دلوشی دے دا خز کور تراولی او داگی سر کی نی کمو مسئلے چی دنے دا خواقا ویزا ما حق نا دا که بایی که پوکی نو بایی که بدو فائدیوشی کی دیشی دا خز پوشی و دا طلاقو دا خبرتی اوسی که نکی گیا و نکی گیا و ایس گزار نکی گیا نو اس کور که و سر دنو بیاو تر دیم پتر چی یرا بیمار دا کنه دا دا توہر پا حالات کی دو کنه دا نو د والله اعلم دا یو رو سوال کرده دا با آخرنه سوال والو اگه دا چی نفلی روجه چی سڑه نیسی نفلی روجه نو دا دی با نیت لازم دا شپی نکی الجواب کورا دا فرضی روجه باره که خصفا حدیث را گلی ده چی سوک دا شپی نا دا روجه اراده و نکی نو دا روجه نکی فرضی روجه کی ایک سڑے سبال در رمضان روجه نیسی مثال کیا اشپین اراده نیشتی سحر نه بجیو زمان اراده روجه دی در روجه دی نکی جاکی چی فرض دی چی را طول ورز پر روجه کی تیره کی بیر ازو نفلی لاؤ دا مسئلہ بتا سنی اوریدی لیاول پیر بیتا بینو یو خو عام نفلی روجه دی مطلق چی ہوتا مطلق سنگا لکا
خاص تاقی سورز نیشتی یو سړی دی لکه مونږ وایو چې د بوت ورځ ده او دی کور ته راغی و نه لس بجو کې او سیلا خوړلي نه وو زما روژه شو دا روژه کیږي دا صحیح ده مسله په هغه نفلي روژه کې ده چې هغه معینه وي معینه یو مطلق یو معینه معینه لکه اوس د یو سړي دا اراده ده چې زه د دې ابتی د دوه روژې نیسم د پیر او جمعرات او د پیر په ورځ د نهو لسو نه اراده وکړه نو ده ته اجر پوره نه میلاوېږي ده د پیر د ورځې روژه ونیوه صحیح پرېښوده نو کوم اجر چې د دغې روژې په باره کښې راغلی دا به ده ته پوره میلاوېږي نه میلاوېږي ورته پوره لکه یو سړی د عاشورا د ورځې روژې نیسي چې دې سره د یو کال ګناهونه معاف کېږي او د لسو بجو نه یې ونیوه ده د عاشورا د ورځې روژې نیولې ده پوره یې نه نیولې دا هغه نفل روژه ده چې دې ته معینه ویلی کېږي نو ده ته پوره ثواب نه میلاوېږي ځکه چې انما الاعمال بالنیات د اعمالو دار و مدار خو په نیتونو باندې دی نو هغه کم وخت چې په ده باندې خالي تیر شو خو د ده د عبادت نیت نه و د هغې ول الله ولې اجر ورکړي خو اجر نه میلاوېږي او دې کښې هم دا شرط دی چې ده به څه خوړلي نه وي دا نه چې ښه ټیټ ناشته وکړي او نه بجو کې زما روژه ده ده به څه نه وي خوړلي لکه حدیث کښې دا راځي عائشه رضی الله عنها وایي صحیح مسلم کښې دا حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو ورځ راغی وایي هل عندکم من شی څه خوراک شتي سهار لمونځ وکړو بیا ملګرو سره ناست وو هغه به ډېر وخت ناست وو بهر ذکر او اذکار به یې وکړو بیا ملګرو سره ناست وو خوبونه به ورته هغوی بیانول د هغې تعبیر به یې کوو بیا دین مسلې به بیانولې بیا به کور ته راتلو وروسته چې کور ته راغی وایي څه ته ورسره شتي او مونږ ورته چې یا رسول الله کور کښې به څه نه شتي وایي فإني اذا صائم زما روژه شو نو د دې ځینه یې روژه کړه ګوره یعنې اراده یې وه چې هغه سره خوراک وکړي خو چې خوراک ورته میلاو نه شو او خوراک یې مخکې کړی نه و نو د دې ځینه یې روژه کړه والله اعلم باقي چې کوم سوالونه دي هغه به انشاءالله روان نشسته پرېږدو الله دې مونږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد